په لیونتوب کې سړی سس نه کوي، په ماشومتوب کې سړی سس نه کوي. په لیونتوب کې سړی سس نه کوي، په ماشومتوب کې سړی سس نه کوي. مخنه غواړم اے مړه خپل میکړې جو کوپر وټو، اے مړه خپل میکړې جو کوپر وټو، مړه په خوب کې سړی سس نه کوي. اے مړه خپل میکړې جو کوپر وټو، مړه په خوب کې سړی سس نه کوي. وینې ته اوبه وایا که ژوند کوي، وینې ته اوبه وایا که ژوند کوي، سپینې سپینې مه وایا که ژوند کوي. وینې ته اوبه وایا که ژوند کوي، سپینې سپینې مه وایا که ژوند کوي. کوپر ته د سره کوپر مه وایا، کوپر ته د سره کوپر مه وایا، مړي ته اوده وایا که ژوند کوي. کوپر ته د سر کوپر مه وایا، مړي ته اوده وایا که ژوند کوي. سپي ته ازمري کارغه ته باز وایا، سپي ته ازمري کارغه ته باز وایا، سپکو ته درانه وایا که ژوند کوي. مننه. سپي ته ازمري کارغه ته باز وایا، سپکو ته درانه وایا که ژوند کوي. او درې نور شعرونه چې لیدیږي به رانه نوي دي چې خوب مې ولید چې له مانه تښتېدې، خوب مې ولید چې له مانه تښتېدې، بلاګانې د انسانه تښتېدې. ساقي پوه شوم چې جامونه دې نسکور کړه، ساقي پوه شوم له ګناه نه تښتېدې. منیر جانه د ناوې لاندې دې شپه شوه، منیر جانه د بارانه تښتېدې. منیر جانه د ناوې لاندې دې شپه شوه، منیر جانه د بارانه تښتېدې. ناوخته دی، نور ملګري هم پاتې. یو غزل په ترنم کې وایم، شاعر ریکارډ کړی دی، ډېره مننه. هر سړی مده یو غزل په ترنم کې راته وایم، دوره خبر نه خو ما خلک زما غزل دی. تا بارانه خار خوري، ما به انتظار خوري، ته د خره نه راځې تا خود کاما. خبران خارو خوری، ما با انتظارو خوری، تذکار ناراز تا خود کاما. دے وازم پرے دے زخر با پلارو خوری، وی وی لوقتا شو نن خوبا می پلارو خوری. دیوازم پرے دے زخر با پلار پرے، وی وی دا وقتا شو نن خوبا می پلار پرے. دا غلک مازمی دی دا برا لیار پرے، دا غلک مازمی دی دا برا لیار پرے. تا دخار نارازے تا خود قامار، دا سره خپشینو بنوس کی کوک نارو خوری. دومره غصه ما کوا دا بزی سنگر خوری. دا سره خپشینو بنوس کی کوک نارو خوری. دومره غصه ما کوا دا بزی سنگر خوری. نیم غزان در ورسه نیم پلار ریبارو خوری. تد خار ناراز تا خود خامار. یا بدی نظر وخوری، یا بدی ازار وخوری، اید چاخیر بدی گل گندی رخسار وخوری. یا بدی نظر وخوری، یا بدی ازار وخوری، اید چاخیر بدی گلگوندی رخ سر خوری. یا منی رسل باده را بیننگ یا رخوری، خود خار نرازه تا خود خاما. نیس کم خویس کم سملک و بیس کم خپلی پویگ ما خندی، خو خیس کم تنس که پتانس کم دیسی پدیس کم.
تنس کے پتانس کو ہم دے اس کی پدے اس کم سب علا تراخری خو سب پاگا پاگا اس کم سب علا تراخری خو سب پاگا پاگا اس کم ستا پدے کس کار دے تے اس کے کزے اس کم ستا پدے کس کار دے تے اس کے کزے اس کم تو کی ندی شیر لکل وینی دی نظر اس کم دے اگے وبلا اسا ختم اگے وبلا اسا ختم زرو واری ہا زرو اخلا اسا ختم نہ کنا دی اولا اسا ختم نہ کیجی نہ کنا دی اولا اسا ختم نہ کیجی سرا کا او سوا اخلا اسا ختم اے چ شاعری دی دم رکھوا خدا اے زما ما زرو اخلا اسا ختم اے چ شاعری دی دم رکھوا خدا اے زما مازغو اخلا قصه ختم خرص پا کباری که دازما پایزار زان لپیرانجو اخلا قصه ختم ننه ده جایداد پا سر میمو اجنا هر سستاشو درو اخلا قصه ختم ننه ده جایداد پا سر میمو اجنا هر سستاشو درو اخلا قصه ختم و سکول تا ده جوندی بچی را وستی و هاو اپس امرو اخلا قصه ختم ننه سکول تا جواندی بچی را وستی و ها واپس امرو اخلا قصه ختم آویلی من ارجان دا یو زرمی ده زبی را دستا و اخلا قصه ختم نا مالا لشپک کلی نو نرازی دیو پرون مسلمان شوی را نا مالا لشپک کلی می نرازی دیو پرون مسلمان شوی را مو شیخ کلی مغا پا پختو کلیم شیخ از پختون مسلمان شوی را